سلامونه په لندن کې د بی بی سی پښتو چې بدون نړۍ دا وخت کولی زه سنا صاحب د نن سټیکو نن په افغانستان کې پارلماني ټاکنو ته د کمپاین شپږمه ورځ په خو د افغانانو مهمو ستونزو ته کاندیدانو په خپلو شعارونو کې پام کړی دی. د اندونیزیا ولسمشر زلزله ځپلو سیمو ته بیا ورغلی دی، خو چارواکي لا هم لرو پرتو ځایونو ته په رسېدو کې ډېرې ستونزې لري، نشي کولی چې د اړتیا وړ توکي پر ورسوي. په فزیک کې د سږکال نوبل جایزه یوې ښځې ته ورکړل شوه، دا په څه باندې 50 کلونو کې لومړی ځل دی. خبرونه کې له دې ټولو سره سره نن د افغانستان د تاریخ هغه 4000 کلنه ټوټه ګورو چې بریتانیایي چارواکو له یوه مسافر نیولې وه او بیرته یې اوس افغانانو ته سپاري. او د کینیا هغې سیمې ته مو بیایو چې پر کروندو یې ښځې کار کوي خو خپله ځمکه نشي درلودی، اوس پکې د بدلون نښې لیدل کېږي. د بی بی سی پښتو تلویزیون نړۍ دا خبرونه هم دا اوس پر بی بی سی پښتو راډیو فیسبوک هم په ژوندۍ بڼه خپرېږي، هلته هم لیدلی او اورېدلی شئ. په افغانستان کې نن د ولسي جرګې راتلونکو ټاکنو ته چې درې کاله په ځنډ کېږي د کمپاین شپږمه ورځ ده. خپله ډېری افغانان تر ډېره خپلې لویې او جدي ستونزې ناامني، بیکاري، د قانون نه پلي کېدل، وچکالي او ورته نور مسایل یادوي، خو پر دغو مسایلو کاندیدان بحث کوي یا یې هڅه کړې ده چې خپل ممکن رای ورکوونکو ته خپل پیغام ورسوي. په ټوله کې د کاندیدانو شعارونه څه دي؟ نجمه ځلا په کابل کې پر همدې له ځینو نمایندانو او عامو خلکو سره غږېدلې ده. د کابل په واټونو کې د ټاکنیز کمپاین یوه بیلګه. دا ورځې نمایندان له هرې لارې کوښښ کوي چې د خلکو پام ځان ته واړوي. ولسي جرګې ته د نوماندو کسانو د فیشني عکسونو تر څنګ د دوی شعارونه هم د پام وړ دي. په دې ورځو کې کابل کې هر خوا په دیوالونو، په ونو، د ونو په څانګو او د برېښنا په پایو ولسي جرګې ته نوماندو کسانو خپل انځورونه او پوسترونه ځړولي دي. دوی په دغو پوسترونو باندې بیلابیل شعارونه هم لیکلي دي، لکه د ټولنیز عدالت، سولې او امنیت ټینګښت، هغه څه چې په نږدې دوه لسیزه کې افغان حکومت د نړیوالې ټولنې په مرسته هم دې موخې ته نه دی توانېدلی چې ورسیږي. نو د یوه وکیل له وسې خو دا بیخي پورته خبره ده. اخلاص، وړتیا او عمل ولسي جرګې ته د یو نوماند شعار دی. مې وپوښته چې له دې شعاره یې هدف څه دی. دا خلک چې دلته ویني چې دلته راځي اخلاص په خاطر راځي، بیا چې اخلاص دی دوی ټول رایت هود به ورکړي، چې هود به ورکړي بس موږ وړتیا او توانایي به پیدا کوو. وخت چې توانایي به پیدا سو عمل به وکړو، عمل په څه باندې وکړو؟ عمل چې قاید قانون باید خامخا تطبیق شي. بل نومان شعار ورکړی سوله، قانونیت او پرمختګ. وایي سولې ته کار د هر افغان دنده ده. سول لپاره کار کوو، خپل اول خپل د ولس خاک شغه مثلا ناوري مثلا څوک مثلا انعکاس کیږي نه په رسنیو کې، هغه غږ پورته کړي په پارلمان په سټیج کې. د کابل د ترافیکي ستونزو حل د سړک، روغتون او د کابل له یوه غره نه بل غره ته پل جوړول نور ټاکنیز شعارونه دي. عامو خلکو ته د نوماندانو لویې ژمنې او ستر شعارونه عملي نه برېښي. یو وکیل ته د امنیت پورې ساړه لري. وکیل د پارلمان دغه باید د خلکو مشکلات دولت سره شریک کړي. یو پوله د خلکو د پارلمان دولت مابین کې هیڅ کلم یو وکیل نشي کېدلی چې چاته دا ژمنه ورکړي چې زه تاسو ته امنیت راولم یا دا کوم یا بل کوم. دا خو خلکو دوکه ورکول مسله دی، ځکه د دې کار دا دی چې دا رابطه خلکو دولت سره نږدې کوي، نه دا چې سړک جوړوي یا صلح راوړي. د تلې اتویشتمې ټاکنو ته له ټول افغانستان نه څه باندې 2500 نوماندان د مبارزې ډګر ته راوتلي او له دې ډلې به نږدې 2500 ولسي جرګې ته لار پیدا کوي. ښایي ځینو ته ډېرې ژمنې او شعارونه د بریا یو راز ښکاري. نجمه ځلا، بی بی سی، کابل.
د افغانستان پارلماني ټاکنې د دې میاشتې یعنی اکتوبر پر 6 نیټه کیږي. افغانان خپل وکیلان پکې ټاکي. دلته په کونړ کې د ټاکنو د دې بهیر او کاندیدانو په اړه د یو څو کسانو نظرونه وګورو. زما نوم محب الله د کونړ ولایت د پیج درې اوسیدونکی یم. زما خدا جذبات او زما د ټول ملګرو دا خواهش چې را مونږه تذکرېش تکر کو خو ډېر زیات ولسوالۍ ته لاړو راغلو لاړو راغلو هغه راته ویل چې را کسان درغلی او کسان به درځي کسان درغلی او کسان به درځي د وټونو ودرتر والا خو زیات دي خود چې د خلکو عوامو دا خدمت کړې وي چې هغوی ته موقع مساعده کې چې هغوی هلته شتکرې لګوي وټونه ورکې دنیا خلک وسم پاتې دي. زما د سترګو حال او ما د اوریدلو حال دا چې دنیا نیم خلک پاتې دي او نیم خلکو وشتکر کړي. زمانو مطیع الله شهاب د کونړ ولایت اوسیدونکو دا ځل بمنګ خامخا په دې کې ګډون کوي ځکه چې دا د هر افغان حق دی او دا هر افغان مسولیت دی چې رای ورکي. نو دا ځل مو هوډ کړی دی چې د تیر ځل په شان به بیا انتخاب نه کوو. دا ځل به ډېر تغیرات راوړو او هغه چا ته به رای ورکوو چې هغوی د افغانستان او خصوصا زموږ د کونړ ولایت په درد وخوري. نو خوشبین یم انشاءالله چې دا ځل د ولسونو ونډه هم زیاته ده او د ولسونو شعور هم لوړ شوی دی چې دا ځل به خلک وټاکي او دا ځل به وړ خلک انشاءالله چې پارلمان ته لاره پیدا. په دې اړه که نور معلومات تاسو غواړئ کولی شئ زموږ ویبپاڼې ته سر ورښکاره کړئ. پر بی بی سي پښتو ټکی کام په پوره ډول لیدلی لوستلی او اوریدلی شئ. پته پر سکرین باندې هم ګورئ. اوس هم د سیمې او نړۍ په یو څو نور لنډ خبرونو کې په افغانستان کې طالبان وایي په ختیځ کې د امریکا په ډرون بریدونو کې 6 اورپکې وژل شوي دي. ویل کېږي چې طالبانو په ننګرهار کې له داعش اورپکو سره جګړه کوله. په اګست میاشت کې طالبانو اعلان وکړ چې په شمال کې یې له داعش ډېر څه بیرته اخیستي دي. د ملګرو ملتونو تر ټولو معتبرې د عدلیې نړیوالې محکمې امر کړی دی چې امریکا باید پر ایران بندیزونه کم کړي. دا بندیزونه ډونالډ ټرمپ هغه مهال بیا ولګول چې امریکا یې له تهران سره د هغو د اټومي وسلو پر سر له تړونه وایسته. محکمه وایي ایران ته باید خواړه او درمل پرېښودل شي. استرالیایی څېړونکي وایي د واکسین سم پروګرامونه کولی شي په لسو کلونو کې د رحم سرطان له منځه یوسي. ایچ پی وی یو له هغو وایرسونو دی چې دغه سرطان پیدا کوي. د 1990 کلونو راهیسې نیمچا ځوانانو ته د ایچ پی وی ضد واکسین ورکول کیږي. او هغه ډېر بدنومی ګانګستر یا ورانکاری چې له هالیوډ فلمونو په الهام په الوتکه کې پر زندان ورغلی و او ځینې بندیانې په فرانسه کې ترې خوشي کړي وو دا دی له تېښتې درې میاشتې وروسته نیول شوی دی. فرانسوي غل ریدون فایر تېره شپه نیول شوی دی. په ده پسې دا څو میاشتې پولیس ګرځېدل. او یو ډېر کوچنی روبات لکۍ لرونکي ستوري یوګو ته رسېدلی دی او هڅه کوي چې د سولر یا برېښنایي سیستم په اړه به معلومات راټول کړي. روبات مسکاټ نومېږي. له یوې جاپانۍ څېړونکې آلی توغول شوی و. روبات ټول د بوټانو د قطۍ په اندازه دی. د غالبه د سولر سیستم د سطحې جوړښت وګوري. د انډونیزیا ولسمشر جوکو ویدودو دا دوهم ځل دی چې زلزله ځپلې سولویسي سیمې ته ورغلی دی. په دغه سیمه کې چې تېره اونۍ زلزله شوې وه او وروسته پرې طوفان ورغلی و تر اوسه 1400 کسان مړه شوي دي. اوس اړمنو خلکو ته په الوتکو کې د اړتیا وړ بیړني توکي رسول شوي خو یوه ستونزه شته او هغه دا ده چې چارواکي نشي کولی ځینو لرو پرتو سیمو ته ورسیږي. دا سړی درې ورځې د ویجاړ شوي دفتر تر خاورو لاندې و خو ژوندی دی. دا 38 کلن سړی د ژغورونکو له درې ساعته کیندنې وروسته وژغورل شو خو ګڼ شمېر خلک اوس هم د خاورو تر انبارونو لاندې ایسار دي. ژغورونکي هڅه کوي چې ځینې تړلې لارې پرانیزي خو تاسو له هوا نه اخیستل شوي دې تصویرونو کې لیدلی شئ چې د اندونیزیا حکومت له څه ډول ننګونې سره مخامخ دی. دا د بل اورا کلی دی چې د زلزلې له امله په بل مخ اوښتی دی. د پټهوبو په سیمه کې بیا ځمکې ښویدنې خلک ځپلی دي. ماردی مایسترو له ځمکې ښویدنې ژوندی پاتې شوی دی. وایي له زلزلې درې څلور دقیقې وروسته ځمکه وښویده دی او د کورنۍ نور غړي یې د تن په جامو کې خوندي ځای ته وتښتېدل. د ماردی په ګاونډ کې خلکو څه چې کولی شول ژغورلي خو ډېر څه نه دي. دلته د پاولو په سیمه کې خلک هڅه کوي چې یوې کوچنۍ مغازې ته ورننوځي خو د پولیسو لخوا په شا تنبول کیږي.
وروسته پولیس اجازه ورکوي او خلک مغازې ته ننوځي. حکومت نشي کولای چې له ډیرو زلزله ځپلو سره مرسته وکړي او په دغه پیښو کې د خلکو مخه هم نشي نیولی. د نظم لومړنۍ نښه د تیلو په دې سټیشن کې د پټرولو ترلاسه کولو ته دا کتار دی. پر هرې ډبې یوه شمیره لیکل شوې او خاوندانې په ساعتونو د پټرولو ترلاسه کولو ته انتظار باسي. 50 کیلومتره لرې شمال خواته په ډونګالا کمپ کې خلک د خوړو د ترلاسه کولو لپاره هر څه ترلاسه کوي. دلته له 2000 اړو کسانو نه ځنو ته یې سرپناوی رسیدلی، خو زرګونه کسان اوس هم انتظار باسي. د مرستې ځینې توکي په کښتیو کې تر اړو کسانو رسول کیږي، ځکه چې ځمکنۍ لارې بندې دي. هر الوتکه چې اړو کسانو ته توکي لیږدوي له بلې خوانه له هغو خلکو ډکه راځي چې له ځپل شوو سیمو نه په تیښته دي. یو شمیر خلک هیله من دي چې ورک شوي عزیزان به یې پیدا شي. دا ښځه وایي 2 کلنه خورزه یې جمعې ورځې راهیسې ورکه ده. که څه هم د دې خلکو درد ټکورېدای نه شي، دا خلک د خپل ملت او نړیوالو لاسنیوي ته اړتیا لري. دلته په اروپا کې هغه ساینس پوه چې د لیزر یا شعاع کارولو په برخه کې ډیر کار کړی دی، په 50 کلونو کې لومړنۍ ښځه شوه چې په فزیک کې نوبل جایزه ورکول کیږي. دونا سټریکلند د کاناډا ده. جایزه به له 2 نورو ساینس پوهانو سره شریکوي. هغه دوه یو فرانسوی دی او یو بل امریکایی دی. 2018 نوبل پرایز ان فزیکس. سکال د فزیک برخه کې د نوبل جایزه پروفیسر دونا سټریکلند ترلاسه کړه. دا په تاریخ کې دریمه ښځه ده چې فزیک کې دا جایزه ګټي. د نوبل د جایزو کمیټې د لیزر فزیک برخه کې د دې او د ملګرو لاسته راوړنې بنسټیزه اختراع وبلله. پروفیسر سټریکلند لیزرونه د پرې کولو د ډیرو دقیقو آلو په توګه کارولي. هر کال د سترګو په میلیونونو عملیاتونه د همدغو لیزري آلو په وسیله ترسره کیږي. پروفیسر سټریکلند په 55 کلونو کې لومړی ښځه ده چې فزیک کې د نوبل جایزه ګټي. دا ډیره حیرانوونکې ده. زه فکر کوم چې خلک غواړي د څیړنو په اړه خبرې وکړي، نو ولې باید دومره وخت نیولی وای؟ ډیرې داسې ښځې شته چې هېڅ څیړنې کوي، نو د دوی پیژندل باید ولې دومره وخت ونیسي؟ ساینس کې د فزیک برخه کې جنسیتي واټن تر اوسه هم بیخي ډیر دی. یوه نوې څیړنه وایي که چیرې حالت همداسې روان وي، نو 2 نورې پیړۍ به هم ولګیږي چې د څانګه کې د ښځینهوو او نارینهوو څیړونکو شمیر سره برابر شي. دا یوازې د ښځو لپاره نه، بلکې د هغو کسانو لپاره چې د څیړنو په برخه کې کار پیلوي هم ښه خبر دی چې داسې موندنې او اختراوې وکړي او ورسره نړۍ کې بدلون راولي. دا څیړنې تاسې هر وخت کولی سئ. جرمنی ماریا ګوپرت مایار وروستۍ ښځه وه چې په 1933 کال کې د فزیک برخه کې په اټومونو کې د نیوټرونونو د موندنې لپاره د نوبل جایزه وګټله. تر هغې وړاندې ماریا کیوري له خپل میړه سره یو ځای په 1903 کال کې دا جایزه ګټلې وه. خو د سږکال ګټونکي په دې هیله دي چې راتلونکي کې به د جنسیت په پرتله د څیړونکو پر څیړنې پام ډیر وي. او د دې اونۍ د ساسغاک پروګرام موضوع مو ده چې د رایې اچونې پر وخت ستاسو لپاره کاندید کې څه مهم دی. نو که نظرونه لرئ له موږ سره یې د بی بی سي پښتو فیسبوک، ټویټر او بریښنالیک له لارې شریک کړئ چې بیا یې په خپرونه کې له نورو دوستانو سره شریک کړو او خپره یې. د بی بی سي پښتو ټلویزیوني خپرونه ګورئ. د خپرونې لومړۍ برخه مو همدومره وه. اوس یوه لنډه دمه لرو، بېرته راستنېږو. نو چیرې مزه یې او راسره اوسئ. په لندن کې د بی بی سي پښتو ټلویزیون نړۍ دا وخت یو ځل بیا سړی مشي د نن د سر خبرونه مو دي. نن په افغانستان کې پارلماني ټاکنو ته د کمپاین شپږمه ورځ وه. د ټاکنو کمیسیون وایي زرګونه بایومیټریک وسیلې ورسېدلي او زرګونه نورې هم پر لار دي. او د اندونیزیا ولسمشر زلزله ځپلو سیمو ته بیا ورغلی دی، خو چارواکي لا هم لرو پرتو ځایونو ته په رسېدو کې ډېرې ستونزې لري، نشي کولی چې د اړتیا وړ توکي ورورسوي. د افغانستان د تاریخ او لرغونو آثارو یوه کوچنۍ ټوټه چې د لندن په ګټوک هوایي ډګر کې برېتانیایي چارواکو له یوه کس نیولې وه بیرته افغانستان ته سپارل کیږي. دا یوه 4000 کلنه ارزښتناکه کوزه ده. دلته په لندن کې بریټش موزیم افغان سفارت ته سپارلې ده چې بیرته خپلو څښتنانو افغانانو ته وروړل شي. زموږ همکار شکیبا حبیب نور جزئیات لري.
د افغانانو د تاریخ دا ډیره کوچنۍ خو ارزښتناکه برخه. د افغانستان د لرغونو آثار یوه کوچنۍ ټوټه چې شاوخوا 4000 کاله پخوا جوړه شوې. له سپینو زرو جوړه دا کوزه بریتانیا ته قاچاق کېده، خو په 2016 کال کې د لندن په ګټوک هوایي ډګر کې چارواکو مخه ونیوله. اوس دا افغانستان ته ورکول کېږي. او دا لرغونی اثر د ګندهارا د تمدني حوزې د افغانستان په جنوب کې اړه لري، او زموږ هڅه دا ده چې د افغانستان هنري اثار چې دلته په لندن کې دی د باید ټولې چې اول ثابت شي چې دا د افغانستان یو اثر دی. د دې لپاره موږ د برټش میوزیم سره کار کوو. دا ډېر مسلکي خلک دی، او دا دوهم مرحله دا ده چې دا شیان بلته قبر ته واستوو. برټش میوزیم یا د برېټانیا موزیم چې د نړۍ له لرو بره د لرغونو توکو، مجسمو او د بیلابیلو تمدنونو د بیلګو کور دی، د یوې تاریخي او هیله بښونکې شیبې شاهد وو. موږ د هر کلتور د میراث خوندي ساتلو ته ژمن یو، او په دې تړاو د برېټانیا له میټروپولیټن پولیس او پوله ساتونکو سره نږدې اړیکې لرو. دا یوازنۍ قضیه نه ده. درې میاشتې مخکې مو یو بل لرغونی توکی بیرته عراق ته وسپاره. موږ سره هر هغه څه شته چې په ډاګه کړو یو لرغونی توکی کومې سیمې پورې تړاو لري. د برټش میوزیم لرغونپوهان وایي په دې لرغوني توکي لیکنې او رسامه یې د ارزښت او امر څرګندونه کوي، او دا چې په کومه سیمه پورې تړاو لري. پر دې کوزې رسامه او لیکنې تر ډیره له هغو سیمو سره تړلې چې د برونز پیر کې اوسنی افغانستان، بلوچستان او جنوب ختیځ ایران پکې وو. د دې توکي جوړښت څرګندوي چې د افغانستان له کلتور سره اړه لري، نیټه یې له بڼې او جوړښت سره تړلې ده. د دې توکي په څیر په زرګونه لرغوني آثار له افغانستان او منځني ختیځ هیوادونو لویدیځ ته قاچاق شوي، او په لوړه بیه په تورو بازارونو کې پلورل شوي. خو دا ځل د برېټانیا پولیس ساتونکو د دې توکي سربیره ګڼ شمېر نور آثار په ګټوک هوایي ډګر کې ونیول. په 2016 کال کې یو مسافر ګیټوک هوایي ډګر ته ورسېد، او په بکس کې د دې توکي تر څنګ ګڼ شمېر لرغوني او انتیک توکي وو. خو موږ ته دا کوزه تر نورو ډیره د پام وړ وه، نو ځکه مو له برټش میوزیم سره اړیکه ونیوله چې د دې توکي په اړه معلومات وسپړي. دا به د افغانستان د تاریخي آثار یوه کوچنۍ ټوټه وي چې بیرته د کابل میوزیم ته استول کیږي، خو افغانستان ته ارزښت خورا ډیر دی. د برېټانیا په دې لوی موزیم کې ډیری داسې توکي شته چې له نورو هیوادونو راوړل شوي، خو دا په قانوني توګه. د موزیم د مشر په خبره هر هغه څه چې دې موزیم ته یا دې هیواد ته په ناقانونه توګه راوړل کیږي و به څیړل شي او بیرته به هغو هیوادونو ته ور وسپارل شي. شکیبا حبیب، بی بی سی پښتو، لندن. پېټون اورلاند خبرونه کې به چین خپل تر ټولو مشهور فلمي ستوري ته امر کړی دی چې نږدې 130 میلیون ډالر مالیه او جریمه ورکړي. فن بینګ بینګ دا تیرې څو میاشتې نه ده لیدل شوی. دا میرمن ایکس مین او آیرن مان ته ورته د هالیوډ په ځینو فلمونو کې هم لوبېدلې ده. او په هند کې هغه کاروانګر چې پلازمینې ډیلی ته په مظاهره ور روان وایي خپل اعتراض ختموي، ځکه حکومت یې ډېرې غوښتنې منلې دي. په غوښتنو کې یې یوه دا هم وه چې باید د دوی د حاصلاتو بیه لوړه شي. پرون لسګونه زره بزګر له پولیسو سره نښتي وو، ځکه هغو نه پرېښودل چې ډیلی ته ورننوځي. د لوبو سپول له ځکه په هولند خبرونه کې د مانچستر یونایټډ روزونکی جوزې مورینیو وایي لوبغاړي تخنیکی وړتیا نه لري. دا خبرې وروسته له هغه کړي چې لوبډلې د اروپا اتلانو لیگ سیالۍ کې له ولنسیا سره لوبه برابره کړه. مانچستر سیټي بیا د خوښۍ لمانځنه کولی چې هوفنهایم ته یې 2-1 ماته ورکړه. هغه هم د وروستیو شیبو ګول له برکته چې ډیوډ سلوا وکړ. نن په بیا میسی او د لوبډلې نور ملګري یې دلته د لندن په ویمبلی کې لوبېږي چې بارسلونا به پکې له توتنهام سره مخامخ وي. تمه ده یورګن کلاپ بیا په خپله لوبډله کې بدلون راولي. د کلاب لیورپول له ناپولی سره مخامخ دی.
او په ګولف کې بروکس کویپکا وایي خوشی نه دی چې د توپ گزاري د یوې نندارچې سترګه ورژوبله کړې او لید یې ورسره بایللی دی. په رایډر کپ سیالیو کې کویپکا د توپ گزار د 9 کلنې ګوین ریمانډې پر سترګه ولګېد چې له مصره د دغو سیالیو نندارې ته ورغلې وه. کویپکا پر خپل ټویټر یوه اعلامیه کې ویلي دي چې د یې له کورنۍ سره تماس نیولی او د زړه له کومې یې ورسره خواخوږي ښوولې ده. په کینیا کې ډېرې لږې ښځې خپله ځمکه لري. په ځینو سیمو کې خو دا کار حتی د ځایي کلتور خلاف دی. په دودیزو کلیو کې ښځې پر ځمکو کار کوي، خو په دې شرط چې ټول فصل سړي ته لاړ شي. خو اوس ورو ورو د خلکو نظرونه بدلېږي. د کینیا په کریچو دره کې اوس ښځې په خپلو لاسونو د کافي د راټولو شویو زریو ګټه هم خپله ګوري. دلته د فصل روزنه په دودیز ډول تر ډیره د ښځو کار دی. خو دوی د هغې ځمکې د څښتن کیدلو هیڅ ادعا نه کوي چې دوی پکې فصل کری او نه یې هم د حاصل د ترلاسه کولو تمه لري، ځکه دلته دا د دوی د کلتور یوه برخه ده چې ښځې باید ځمکې ونه لري. کیریچو د کینیا په یوې داسې جلا شوې دره کې یوه ولسوالۍ ده چې د هیواد په کچه پکې تر ټولو ډیر چای او کافي تولیدیږي. په دې سیمه کې زرګونه هکتاره ځمکه د چای او کافي بوټو د پاللو لپاره ځانګړې شوې ده، خو په دې کلي کې بدلون را روان دی. سړیو یې خپلو مېرمنو ته د کافي 50 بوټي سپارلي چې وې پالي او ګټه ترې ترلاسه کړي. زموږ نارینه په دې باور دي چې تاسو په ژوندونې په خلکو جایداد نشئ ویشلی، خو دې کار وخت ونیو. نږدې 2 مخکې کله چې ما خپلې ښځې ته د قهوې 500 بوټي ورکړل، بیا هر چا دا کار پیل کړ. موږ وایو چې د ځمکې د ترلاسه کولو موضوع ته به لاس نه وروړو، ځکه دا یوه ډېره جدي موضوع ده. دغه هڅه د دې لپاره پیل شوې وه چې غوښتل یې له هغو کورنیو سره مرسته وکړي چې په خپل منځ کې یې بې شمېره جنجالونه درلودل او یا هم سره جلا کېدل، ځکه سړیو یې بیا په خپلو کورنیو هیڅ پام نه کاوه. ګریس مارټیم چې د 12 ماشوم مور ده، یوه له هغو نیکمرغو ښځو ده چې د کافي بوټي یې کېښودل. دې په لومړني حاصل کې 24 ترلاسه کړل. ژوند ډېر سخت و، یوه پیسه مې هم نه درلوده. ما کولی شول د کافي په فارم کې کار وکړم، خو بیا مې ټولې پیسې زما د میړه جیب ته تللې. آن له چای سره بوره خوړل راته یوه ستونزه وه، خو بیا مې ژوند بدل شو. پیسې مې پیدا کړې او ماشومان مې ښوونځي ته لاړل. بیا مې ځان ته یو ښه کمیس واخیست او آن ویښتان مې هم واوبدل. دغو ښځو بیا په ګډه د کافي یوه هټۍ چې کیبنوټي نومیږي جوړه کړه چې 300 کارکوونکي لري. دوی بیا د کافي زړي په وړو هټیو پلوري. د دوی کافي بیا د سړیو له کافي جلا پلورل کیږي. نو خبرونه مو پای ته نږدې ده، درځئ دغه ویډیو وګورو. دا د تایلند په بانکاک کې د انټرنیټي اعلانونو یو دفتر دی. دا ښکلې یې ټول مېلمانه دي. دا هغه ورځ ده چې کمپنۍ خپلو کارکوونکو ته ویلي چې خپل سپیان له ځان سره کار ته بوځي. کمپنۍ دا کار ځکه کوي چې وایي کارکوونکي یې په ځینو غیر معمول ساعتونو کې کار کوي، نو ښه دی چې خپل سپیان یې ورسره وي. د کمپنۍ مشر وایي دا سپیان مرسته کوي چې د کارکوونکو پام یې بدل شي او خوشحاله وي. نو خپرونه مو همدلته پای ته رسیږي. تر بلې هغې هر چې ارام خوشحاله او خوندي اوسئ. ښه وخت او ښه شپه.